अस्सलाम वालेकुम। हाइक विजन چې کوم هایک پارټنر پرو اپ دی هغې کې الریډي تاسو سایټ سیټ کړي دي او هغې باندې تاسو پوینټس هم ریسیو کولی شئ. هغې نه پس یو دې کې بل پروسس دی چې کوم سایټ اتورایزیشن والا دی. لکه مثال په طور تاسو سایټ جوړ کو او اوس تاسو خپل کسټمر ته ریموټ کنفیګریشن کول غواړئ. ریموټ کنفیګریشن نه مطلب دا چې لکه تاسو د هغه ډیوایسز چې کوم آی پی وغیره دي ریسټارټ کولی شئ او هغې کنفیګریشن کولی شئ. نو سٹارټ کوم دا ویډیو هائی کنیکټ کې موږ دا یو کیمره ایډ کړې ده 1023G2LIU/SL. اوس دې کې زه مثال په طور کسټمر یم او زه یو خپل انسټالر ته اکسس ورکول غواړم خپل کیمرو. سروسز ته به لاړ شم او دلته به اتورایز ناو باندې کلیک کړم. دا یو کیمره به سلیکټ کړم، اوکې به کړم. دې کې پرمیشنز دي لایو ویو، کنفیګریشن یا پلی بیک. لکه اوس تاسو مثال په طور یو کسټمر یې او خپل انسټالر ته کوم پرمیشن ورکول غواړئ هغه به ټیک کوئ. نو لایو ویو هم نه ورکول غواړو، پلی بیک هم، جسټ کنفیګریشن. صحیح ده. سروس پرووایډر سلیکټ نه دی، هغه به سلیکټ کړو. چې کوم ستاسو انسټالر وي د هغه هایک پارټنر پرو آی ډي به لیکئ. اوکې شو. سایټ یا فلحال نه جوړ، دا به اوکې کړو. ایمیل هیز بین سینټ. نو اوس به زه خپل هایک پارټنر پرو ته راشم کوم باندې چې ما هغه انسټالیشن ول اکاونټ دی. دې کې به موږ راشو لاګین ته او هغې نه بعد به دې کې خپل پاسورډ ورکړو. سیو به کړو او دلته به پلیټ فارم میسیجز وي، دې ته به راشو. دا یو ایمیل والا آپشن. دې کې سایټ میسیج راغلی دی ډیوایس مینجمنټ ایکټیویشن. دا به زه اګري کړم او هغې نه بعد چې کوم هایک SADP ته به لاړ شم. دې کې به زه یو سایټ جوړ کړم، آفس کیمرا، آفس کیمرا. ټیک شو، اوکې شو. اوس به ما سره په دې سیم نیټورک باندې چې څومره کیمرې دي هغه شو شي. زه دا SL ماډل والا کیمرا ایډ کول غواړم. دې ته به لاړ شو. الریډي ایډډ ایډ ټو آی کنیکټ هم دی، دا به سکیپ کړو او کرنٹ سایټ ته به لاړ شو. مای سایټ. او اوس دې کې دا یو کیمرا ایډ ده په لوکل ایریا باندې. د دې ریموټ کنفیګریشن زه کولی شم، آی پی ایډټ کولی شم، ریبوټ کولی شم، پاسورډ هم چینج کولی شم او ډیوایس نیم هم چینج کولی شم. تھینک یو سو مچ.